السلام علیکم ملګرو. فارمیکوکاینیټکس مونږ ویلی وو، په هغه کې څلور عمل یا به ډرګ چې دی دا باډۍ ته ابزاب کېږي، جذب کېږي به، بیا به چې دی دا ډسټریبیوټ کېږي. د هغه نه پس چې دی دریم چې کوم سټپ و هغه میټابالیزم و یا بایو ټرانسفارمیشن و، او څلورم اکسکریشن و. نو نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه زموږ سره ډرګ میټابالیزم دی یا بایو ټرانسفارمیشن دی. نو زموږ سره میټابالیزم څه ته وایي یا بایو ټرانسفارمیشن څه ته وایي؟ نو میټابالیزم یو اسنشل فارمیکوکاینیټک پروسس دی چې په دې کې کنورټ کیږي لیپټ سالوبل یا نان پولر کمپاونډز واټر سالوبل او پولر کمپاونډز ته. دا لیپټ سالوبل ډرګز موږ ولې واټر سالوبل ډرګز ته کنورټ کوو؟ ځکه چې زموږ سره اکسکریټ کیږي به صرف د باډۍ نه واټر سالوبل ډرګز. د دې وجې نه ولې چې لیپټ سالوبل ډرګز به زموږ سره پیسیولی دوباره ابزاب کیږي باډۍ. او بایو ټرانسفارمیشن یو سپیسیفیک ورډ دی چې دا یوز کیږي چې کوم کیمیکل چینج اکر شي د ډرګز ته په باډۍ کې، دې ته بایو ټرانسفارمیشن ویل کیږي. په بایو ټرانسفارمیشن کې څلور عمله کیدلی شي چې اکټیو ډرګ چې دی دا به زموږ سره ان اکټیو میټابولایټ ته کنورټ کیږي زیاتتر، یا دا اکټیو ډرګ چې کوم دی دا مور اکټیو میټابولایټ ته به کنورټ کیږي، یا دا ان اکټیو ډرګ کوم شي کیدلی چې دا به اکټیو میټابولایټ ته کنورټ کیږي، یا چې کوم اکټیو میټابولایټ دی نو دا به سیم اکټیو میټابولایټ ته کنورټ کیږي. دا څلور وانه عمله پاسبل دي. د اولني ګراف کې تاسو کتلی شئ چې زموږ سره یو ان اکټیو ډرګ چې هغه د پروډرګ هم ویلی کیږي دا اکټیو میټابولایټ ته کنورټ شو، نو دې ته فارماکولوژیکل اکټیویشن هم ویلی کیږي. په دې دویم کیس کې زموږ سره اکټیو چې کوم ډرګ دی دا ایکویلی اکټیو میټابولایټ ته کنورټ شو، مطلب هیڅ چینج په فارماکولوژیکل اکټیویټي کې رانغلی. د اولني مثال زموږ سره فینیسټین شو او د دې دویم مثال زموږ سره ډیجیټاکسین شو. د ګراف کې تاسو ته ښکاري. په دې دریم کیس کې تاسو سره یو اکټیو ډرګ دی چې دا ان اکټیو ته یا لیس اکټیو میټابولایټ ته کنورټ کیږي، دې ته موږ فارماکولوژیکل ان اکټیویشن وو. لکه د دې مثال زموږ سره فینو باربیټان دی. او څلورم کیس کې تاسو وګورئ کنورژن اف اکټیو ټو مور اکټیو میټابولایټ، نو دې ته موږ بایو اکټیویشن یا ټاکسیکولوژیکل اکټیویشن هم ویلی کیږي. او د دې مثال زموږ سره کوډین دی یا پیرسټامول دی. کوډین زموږ سره کنورټ کیږي مارفین ته. نو لکه کوډین زموږ سره کوم پیرنټ ډرګ دی دا مارفین ته کنورټ شو، دا د دې میټابولایټ دی، نو دا مارفین مور اکټیو دی یا ډیر کار دی د کوډین په نسبت. زموږ سره سایډز یا کم ارګنز چې کم ډرګ میټابالیزم کې انوالو دي. نو زموږ سره چې مین کم ارګن دی هغه لیور دی. نو په لیور کې زموږ سره میټابالیزم کیږي، خو د لیور نه علاوه نور داسې ارګنز دي چې په هغه کې هم میټابالیزم پاسبل دی. لکه زموږ سره کډني کې شي کیدلی، لنګز کې شي، سکین کې شي کیدلی، اډرینل ګلینډ او بلډ کې هم پاسبیلیټي شته دی چې ډرګ میټابالیزم وشي. ټایپس اف میټابالیزم یا بایو ټرانسفارمیشن. نو زموږ سره مینلی دوه ټایپس دي چې انزایم پکې انوالي، نو مایکروسومل انزایمز، نو دا یو ټایپ دی. او چې انزایم پکې نه دي انوال نان مایکروسومل انزایمز، نو دا دویم ټایپ دی. زموږ سره دوه قسمه میټابالیزم دی چې انزایم پکې انوالي، انزایمټیک یا نان انزایمټیک میټابالیزم بایو ټرانسفارمیشن. مایکروسومل انزایم زموږ سره په سموث اندوپلازمیک ریټیکولم اف لیور سیلز کې موجود وي، او د دې مین چې کوم دغه دی سایټوکروم P450 انزایم. نان مایکروسومل انزایم چې دي دا په سایټوپلازم کې او مایټوکانډریا په لیور سیلز کې به موجود دي، او د دې مثالونه زموږ سره الکوهول ډي هایدروجنیز، الډیهایډ ری هایدروجنیز او مانو امین اکسیډیز دي. بایو ټرانسفارمیشن موږ په دوه فیزز کې هم ډیوایډ کولی شو، فیز 1 یا فنکشنلایزیشن یا نان سینتیټیک ریاکشن، او فیز 2 چې کوم دی دا کنجوګیشن یا سینتیټیک ریاکشن. د فیز 1 مثالونه زموږ سره اکسیډیشن، هایدرالیسیس او ریډکشن دی. د فیز 2 مثالونه زموږ سره څومره چې کنجوګیشن ریاکشن دي دا د فیز 2 مثالونه دي. فیز 1 ته فنکشنلایزیشن ریاکشن ځکه ویلی کیږي چې دې ته موږ اډ کوو فنکشنل ګروپ. فنکشنل ګروپ ورته دې وجې نه اډ کوو چې دا کم ډرګ دی زموږ سره چې دا کنورټ کیږي میټابولایټ ته، نو چې دا مور هایدروفیلیک وي. د فیز 1 چې کوم مثالونه دي اکسیډیشن، ریډکشن، هایدرالیسیس، نو د اکسیډیشن زموږ سره په کم ډرګس کې چې کیږي نو مثال فینټاین باربیچوریټس دی، هایدرالیسیس مثال اسپرین دی، او ریډکشن چې کم ډرګس کیږي د هغه مثال زموږ سره بنزوډایزپین.
فیز 2 چې زمونږ سره کوم دغه دی بایو ټرانسفارمیشن دی، نو دې ته کنجوګیشن ریاکشن یا سنتیټیک ریاکشن ورته هم ویلی کېږي. دا موسټلی زمونږ سره ډیټاکسیفاینګ ریاکشنز دي، خو په دې کې زمونږ سره کنجوګیشنز کېږي. هغه کو ګلوکورونایډ کنجوګیشن وي، کو سلفیټ کنجوګیشن وي، یا ایسیټایلیشن او میتایلیشن هم کېدلی شي. خلاصه د دې ټولو خبرو دا شوله چې زموږ سره باډۍ کې چې دوایي کله ابزارب شي، نو بیا د دې ابزار کېدو نه پس دا ډسټریبیوټ کېږي، او د ډسټریبیوشن نه پس دا دوایي ایکشن وکړي، په ریسپټرز باندې خپل کار وکړي، او د هغه نه پس به دا الیمینیټ کېږي، د باډي نه به وځي. خو اوس کو کوم یو ډرګ مونږ وخورو او دا اس سچ لکه دې کې څه چینج را نشي، د باډۍ نه وځي، ایکسکریټ شو، نو دې ته ایکسکریشن ویلی کېږي. خو بعضې داسې زیات ډرګز دي چې هغه کې به کیمیکل چینج اگر کېږي، نو کیمیکل چینج اگر کېږي بیا به وروسته ایکسکریټ کېږي، نو د هغه دپاره دې ته موږ بل ټرم میټابالیزم ته بایو ټرانسفارمیشن هم وایو، چې په دې کې به زمونږ سره یو ډرګ چې کوم له میټابولایټ ته کنورټ کېږي، چینج پکې راځي، نو دا به د ایکټیو نه انیکټیو ته زیاتر کنورټ کېږي، یا د ایکټیو نه مور ایکټیو میټابولایټ ته، یا د انیکټیو نه ایکټیو ته، یا سیم لکه چې کوم پیرنټ ډرګ دی دغسې به د دې میټابولایټ هم وي. بیا چې موږ فیزز وویل، نو په فیزز کې زموږ مقصد دا و چې ډرګ کم لیپوفیلیک وي یا نان پولر وي، چې دا کنورټ شي هایدروفیلیک ته او پولر ته، نو چې کله دا کنورټ شي دا به د باډۍ نه ایکسکریټ کېږي. په هغه کې موږ فیزز وویل، نو په اولني فیز کې چې کوم فنکشنلایزیشن ریاکشن و، موږ ورته پولر ګروپ ایډ کړو، او هغه ډرګ زموږ سره یا میټابولایټ زموږ سره د باډۍ نه وځي. او په دویم زموږ سره فیز چې کوم و کنجوګیشن و، نو په هغه کې کنجوګیشن اگر کېږي، او کنجوګیشن سره هغه ډرګ چې دی هغه مور هایدروفیلیک شي، لیپوفیلیسټي کمه شي، زموږ سره د باډۍ نه ایکسکریټ شي. خو دا لازمي نه ده چې په هر ډرګ کې به اول چې دی نو فیز 1 کېږي، چې کوم زموږ سره فیز 1 ریاکشن دی. داسې ډرګ شته دی چې په هغه کې اول فیز 2 کېږي، بیا پکې وروسته فیز 1 هم اگر کېدلی شي. نو دا د دې باډۍ نه د وتلو لکه مطلب د میټابالیزم او د بیا د باډۍ نه ایکسکریټ کېدو خلاصه شوله.